بس په زندگی کې مې یو کار وکړو نن مې درته خپل هزار وکړو بس په زندگی کې مې یو کار وکړو نن مې درته خپل هزار وکړو خدای خبر چې ولې راته نه ګوري خدای خبر چې ولې راته نه ګوري ما ورته بلها بلها سنگار وکړو بیا د یتیم مخ کې را روانې دي بیا د یتیم مخ کې را روانې دي بیا یې چا په سر باندې گزار وکړو بیا یې چا په سر باندې گزار وکړو مودې دې تیرې کړې خپل کلي ته راځه جانانه د سعودي مسافري نوره پرېږده جانانه مودې دې تیرې کړې خپل کلي ته راځه جانانه د سعودي مسافري نوره پرېږده جانانه دلته چې مړ شي سړی بیا په تلاجو کې پروت دی دلته چې مړ شي سړی بیا په تلاجو کې پروت دی ما اورېدلې د ډېرو دا قصه جانانه ستا گل بدن د دومره سخت و سره نه بلد ستا گل بدن د دومره سخت و سره نه بلد د بل وطن مزدوری ډیره وي درنه جانانه د مرګ او ژوند هډو څه پته په جهان نه لګي د مرګ او ژوند هډو څه پته په جهان نه لګي چې نور ایثار نشي ونه کړې یوه شپه جانانه بچي دې هر شپه یادی چې پلار به کله راځي بچي دی هر شپه یادی چې پلار به کله راځي ماشومه لور دې په چل ول کمه وده جانانه زما بېوسه مسافره مونږ به هیڅ نه غواړو زما بېوسه مسافره مونږ به هیڅ نه غواړو مونږ به ډاډه یو خو چې ته یې راسره جانانه دا جی دې هم زمانه هر وخت پوښتنه کوي دا جی دې هم زمانه هر وخت پوښتنه کوي مور دې یادی درپسې ډېره وي خپه جانانه داجی دې هم زمانه هر وخت پوښتنه کوي مور دې یادی درپسې ډېره وي خپه جانانه امیر سالار به چې بیا روغ کلي ته راشي که نه امیر سالار به چې بیا روغ کلي ته راشي که نه دغه خبره مې په زړه کې تله راتله جانانه او دغه خبره مې په زړه کې تله راتله جانانه